السلام عليكم جراني نوالو عبد الله مسوم استاذ خدمت کې زیات زرما او کافي ټایم شو یار زو مسوفیا د دیواجنا نو مرغلي خپل چنل تم او ډېر ملګری فرمیش پاتې دي ډېر ملګرو او دا ملګری فرمیش والو پورا کو او د انچل نور ملګرو فرمیش ته کو د مشتاق احمد رور فرمیش کړی دی ډېر وخت نه فرمیش کړی دی وہ یار نہ دانا جنانا زما دس غزل دی آ فرمیش کو گل نر بیگم زما بخیال ویل دا نور رضا کیا فرمیش پر تیز مشن کے اسلو مشن کے درکا پلے کما سدر منن زمونگا ویڈیو در سر لائک ہے شیئر ہے کے سبسکرائب کر زمان چینل کم نوی ملگری ویڈیو لیجی سدر منن سلو مشین کے درتو خیم دا کلاو بم دیا کلاو بم ندی پستو ګره اگین دای مسترا دغه
alguém. زما واتساپ نمبر دی 0310-510-4973 دا زما واتساپ نمبر دی او ما سره تاسو رابطہ کولای شئ او انشاءاللہ یو ملګری بارنه نه پاتې کیږي دی انشاءاللہ هر ملګری فرمایش پوره کو هر څنګه ور دی کده انډیا غانی وی او کده پښتو غزل وی او انشاءاللہ هر ملګری فرمایش مونږ پوره کو یو ملګری بارنه نه پاتې کیږي ډیر ملګری ما سره پاتې دا ملګری فرمایش پوره کو انشاءاللہ په لګیا دی ریکارډ لګیا دی انشاءاللہ په نه لګیا چې مخکمو غا فرمایش راول دی ملګرو او ان شاء الله ما با د هر ملګری جواب ورکړی وی هر ملګری د ما پر ریپلی کې جواب کمنټس کې جواب ورکړی وی او کچا دوا دوا کمنټس کړی درې درې کمنټس کې ما با جواب ورکړی وی د هر کمنټس د هر جواب ما جواب ورکړی هر سوال جواب ما ورکړی الله مقدر کوي ان شاء الله هر ځای وي زموږ ویډیو در سره لایک کړئ یار په دې ویډیو ډېر ډېر خوشاله کوم ویډیو در سره لایک کړئ شیر کړئ تاسو ډېر مننه او ان شاء الله اگلی ویډیو ته انتظار وکړئ رضی بو اور دادا مختار کرو احمد ضرور فرمائش پورا کو سسو دیر ہونا دا اللہ پامہ